بسم الله الرحمن الرحیم دما خوشو عزت مند او قدر مند ورونو آنند دل تمړه اسلام آباد چې موږ غریب خانه ته موږ ګران مشر او عزت مند ورور افتخار خان د بیگو خیل او چوکی جان فرزند ارجمند او ماشاءالله ملک توتی خان صاحب چا ہے دو دل تر اگلی دی دو پاک مروت فیصل آباد ایغه صدر هم ده او دلته دو فیصل آباد چې یونین جوړ کړی د مروت قوم یونیټی لپاره اتفاق اتحاد لپاره او دوی سره راغلی دی هدایت الله بھائی او سره عاصم بھائی هغه هم دي دلته موږ غریب خانې ته اسلام آباد ته راغلی دي دو دلته نه سپیشل یو خاص مقصد را وړاو چې دو هلته په 11 مارچ باندې د پاک مروت چې کوم دي یونین فیصل آباد یو حلف برداری تقریب ده ومدا باندې مروت یو کلچر شو پروګرام هم کیږي صرف او صرف د مروت قوم اتفاق او اتحاد لپاره دا به په 11 مارچ باندې تاسو ته ان دوه هم شیر کړي دوه نن دعوت نامه راوړی ده او دوه دلته راغلی دي اسلام آباد ته نو دو ته مروت ریفارمیټیو موومنټ طرف نه د مروت قوم افسرانو طرف نه د زړه تل نه هرکلی وایم او تاسو زه خوش آمدید وایم تاسو دلته راغللو والله رب العزت تاسو په هر قدم باندې ډېرې نیکۍ درکړي ځکه تاسو دلته راتلو مقصد هم د مروت قوم منځ اتفاق او اتحاد پیدا کول دي د مروت قوم خدمت کول دي آج د مزدور طبقے د غریب طبقے اول تک کومه کمیونټی د مړه فیصل آباد چې لا فیصل آباد په ګردو نواح شي او صرف هلته چې کوم مروت قوم مسائل دي او مروت قوم نوجوانان انکریج کول دي په دې باندې چې کم از کم مروت قوم بچي کلی علاقې چې غربت ډېر زیات تھا او مروت علاقې چې غربت ډېر زیات تھا او روزګار نستال تھا په لکه مروت چې نو خاص کر د موږ کوم د لاهور چې کوم موږ مروت وال یونین دی لا فیصل آباد چې دی او زه دا د ټول مروت نوجوانان ته هم دا اپیل کوم کچو په ملتان چې دی کچو نور په کوه سال کوټ چې دی کچو په کوټه چې دی کوم شهر چې مروت آباد دی بلکې دا وایي کوم مروت په دوبه چې دی کوم په ملایشیا چې دی کوم په جاپان چې دی کوم په سعودي عرب چې دی تاسو موږ ګورو خواري کوو کوم کس په کوم فیل چې آلته چوک زوایي کچوک دیو کارخانه چې او یو کارخانه چې ته فیسلټی آلته ډرایور ضرورت دی آلته کلاس 4 ضرورت دی آلته چوکیدار ضرورت دی آلته مزدور ضرورت دی تاسو خپل کلیوال ته ټلیفونان کوو خپل مروت کمیونټی کا سان تاسو بونجو او آلته مزدوري ته بونجو کاروبار ته بونجو او زه کچوره پور چې موږ هجرت نه کړه موږ علاقې چې لکه ډیر موږ کې چې مروت قوم چې لکه غربت ډیر زیات تا دور بدیګان موږ کوم تحریک روان ده د مروت ریفارمیټیو موومنټ او موږ هر کلی چې افتخار بای توایو نوری خان توایو نور ملکو توایو تاسو هر چاته یونین جوړ کو اتفاق او اتحاد سره پیدا کو او تاسو په دې خیر او شګړو چې مقابله شوري کو دا بد خبر نه دا خلک دلته په علاقو چې په مړو چې مقابله کوي په بدمعاشۍ چې مقابله کوي نو دا تاسو خیر او شګړو چې مقابله کو په دې باندې موږ ته خوش پیغمبر فرمایي چې تاسو په نه کو کارو چې په هغه چې مقابله سره کو یو چا سره هغه لس او فوټا لا لس قدمه پندوري لا باروري تاسو سل قدمه ور سره ور پندو بارو چوک چا سره لس روپے شیګړه کوي تسل روپے شیګړه ور سره وک نو شیر خیر او پدې شیګړو چې تاسو ایو مدد کو ملاتړ کو د مروت کوم او دلته چې کوم تاسو حالت کمیونټی کوم آباد د فیصل آباد چې په لاهور چې په کراچي چې تاسو ګور چلته کوم کاروبار نه دي نو تاسو یو خپل کور کمیټه سره جوړو چې مثال کې تور باندې یو مزدور کمیونټی دا ته موږ باندې ریبج خرچ وی ال ته موږ باندې برشال خرچ وی لا ته کوم نور مزدور کار دی کار دی یو یو یونین او واده تاسو ورته ګورو چې دا د وی چې دا شاډیر خرچ وی یو ورته را وو بل دی خرچ وی او دې غونې کاروبار کوو مهنت کوو تاسو کوم پیسې دي دا سي اعتماد غونې کس ک تاسو کاروبار لسلا شلو یو کس ورګیا غیا خړی هو ک یو دو غټ پلان سره جوړ کی تاسو کم کم لک لک روپے سره چاو نو ک دیس ک تاسو نو 30 لک روپے برازي 35 لک روپے به خپل کاروبار کیږي دا سه ورورو بجو به خدای پاک تاسو ته یو کوغه در کی فیکٹری به جوړ کو به سل کا سان به پنجوس کا سان تاسو اتفاق اتحاد سره یو مې اتفاق اتحاد دي او په کم از کم تاسو سره چرته وجرو چی آل ته چرته په بیٹکانو چی آل ته چرته کمری نی ولی مزدورانو تاسو کم از کم یو مزدور سپورټ کو تاسو نو مزدور درسی او یو لا مزدوری نه کړي لاغنی کړي نو کم از کم میاس دوه جان سره کمرو چی ساتو چی کم از کم دمو سره یو مزدور راغلا شپې ریحائش جای نستا مزدوری جای نستا ایګه ته دوره پیسې نشته که سامان واخلې او هغه چې خرچوي نو ایګه چې هم تاسو مدد کوو مزدورانو او خپل یونټي اتفاق او اتحاد کوو چې کم کم د مروت کوم مزدورانو او کاروبار او پدیشینو چې دوه ملا تړو سی الله پاک دوه رزق روان کی او ان شاء الله تاسو کوم د یونین دی هغه دی موږ علاقې چې بدیګانه دښمنګانه مین وجه دا ده
چته خلق لای دي نوجوانان لای دي کوم نوجوانانو سبقان ندی ویلی نو هغه تاسو دا څه کوو شاګه بونجووي او الته مزدوري ورکو دغه علاقې چې مزدوري نستا کاروبار نستا روزګار نستا ته دا به ان شاء الله دا افتخار به تاسو به ان شاء الله خواري کوو نور خان دي نور په اسلام آباد چې کوم رسم الله خان نو مزدوري دي نور چته چې چوک دي اچھا ٹی دی چا ڈمپری دی چا نور ڈرائیور اگر دا نو کم کم کتا سو نو رکھو خپل کوم رمان دا حق کی کم نو کلی نو جوانان چا تبار وزی نو کلی چو لگا لو پرے با کوي لا بجنگ جگڑے کی ام بل تاسو پیار پیار نو بدی چل شي کوټی خپل کوم خپل سره خواري او محنت کو نو ان شاء الله ز پر مرو تر فارمیٹ مومن دا پیج نو تاسو اپیل کوم کوم دا فیصلہ آباد لا گرد نو واه چور مروت تا دې پروگرام ته ورسو ان شاء الله موږ به هم راجو او دا ان شاء الله افتخار دا نومره حوصله افزائی کو انکرج کو گے لش لو پین دا هم سره کو چې کم از کم دو اغه نه سونه مضبوطی مټه مضبوطی ځکه چې دوم دے غریب علاقې نو جوانان دي صرف کوم علاقې خدمت کول غواړي او کم از کم دا دا تاسو کو چې کم از کم یو مزدور دا بیمار سر لا یو مزدور دا یو سایکل کول دی لا نور یو تا برشان کا خسته دی لا نور مزدوری و تا کول دی چرتا تانه کا چاره چې چرتا مسله ورته جوړسلا شنه تی کانه مسله ورته جوړسلا نو یہ چیم داد کو او پجائی زکار چا کو دا سن چ مردا مرو تو جو یونین جوړ کو وسمو کو ډیر متبران سوچ ته جنگ جګړه ته ټول لوډا کیستی اخر کو ماندا کو نا تاسو چ فیصل آباد چ کلا ہور چ دے مرو کوم سفیران یو امبیسیڈرز یو اته تاسو مرو کوم سفارتکاری وکاو ک تاسو ته چوک شنجا کی تاسو په خوشی طریقے باندې جواب ورکاو ک تاسو چوک شمیر در کین تاسو ورته نه خاندار شکار نه دا مرو مرو چ پورا من خلک مرو جنگ جګړه نه وړو مرو بدمعاشی نه وړو د اتفاق او اتحاد تاسو به دې مینا محبت ول دعوت چلو ول ته ان شاء الله کوشش وکاو چې تک په دوبۍ چې دا چرته نو کم کم داسې نه په کار چې مروت چرته ما ته یقین وکړ ته مروت کوم له سخه وکي چې وای ما سره مروت فراډ وکړ لا دې لا دې وکړ او کړه لا نه ما نه پلاټ ونی وای ما نه مزه کوم نه ول ما سره زیاته وکړ زی ومن نه کم کم نو ته مروت خل چو کوی نه مروت چې د مروت نه خلوص نه ډک خلک دي تاسو به خلک سره مینا کوو محبت وکاو تاسو به تم کوم سفیران یو کچته مروت خاندنه چاره وکړه بیا مانی ټول مرد ګره خندنی یو پتا څو خوشلی چاره کوله مرد کوم پتا څو مانی خوشلی ان شاء الله تاسو مدا امید تاسو به مرد کوم خوشلی سفارت کاری کو او ان شاء الله امید ویل لر چې کم از کم چت تاسو یو او ان شاء الله په دیر وجه مانی با 11 مارچ باندې با لکه هم یو ګاډا جی دو یو بس تنظیم کړه او بیا هم ته ما کوم ملګری داسي نو یو بس دا هو دو غریبانو خو بس کړه او چا وسر سیری اگر سیری به شکه دو فری بس کړه او تاسو ګوره دوه ډېر پیسې مې سي لګاو کو دوه نوجوانو اتفاق اتحاد پر مدر مولي پر پروګرام کړه او تاسو ایګه تا ډرایور کو شو کرایه ور کو خیر دا به خبران دوره لګاو خو دا یونټي او اتفاق اتحاد کله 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 شل روپے مو شن دراج دې مو ور کو او بل دا دا طبخانه پروګرام هم او ایګه نو بیا واپس شې چې کله نو واپس کی مش به واپس یو ګاډه هم راځ تاسو بیا راولې ویل کی مروت او چورا دې آل مروت ویلفیر سوسایټی دې ګنه هم ځاپیل کو شګه جو راځي وہ جی گوری چی فیصلہ باچی منہ مرد نو جوانان چلان گا دی انظر کو موتا با ہم پتا بلگی چی مرد تو مچی اتفاق تا اتحاد دا وہ دا اتفاق خیر پارا دا مین پارا دا محبت پارا دا دے پارا دا تاسوب پارا دا جمعنا تاسوب جو آلتا مورا دے مرد کوم سفرتکاری پارا جو مور بے مرد کوم سفیران جو او چی مورا با انشاءاللہ کشلے اٹھنا بیٹھنا کو کشلے اخلاق بس دا کو کشلے با خبر از دا کو کشلے چکو نو کشلے کاروبار با کو او کم از کم تاسو چرتا کاروبار کو ولا کم از کم مرد کوم نزدہ بیا ہم اپیل کوم پتا شو ته کاروبار کوم او تاسو ګورو تاسو ته دکاندار ده او ګوان دي مو دکاندار ده او تاسو ګورو چې ما ګوان دکاندار نه سودان د سلام نه ډیر سودا سلی تاسو ورته وای چې و فلان کی خان وای ما ګه ان خو ما ډیر سودا سلی ده تن دی بل دکاندار نه سودا وک نو کم از کم تاسو په کاروبار چې هم په مینه محبت چو چې چرته چې تاسو لې ایثار نه غخلو کار غخلو بشک ما دي کچته تاسو په هغه باندې په 20 روپے باندې بل سر 30 روپے ګټ رسیږي 20 روپے خپل لګاو او کم از کم بل ته خیر رسو خلکو سره پر الچ باندې پاګ باندې ان شاء الله تاسو پټنډی چې کوم پیسې مال دولت یا بتاو سره سیږي او چور تاسو سره ایمانداری کیږي صداقت کیږي رښتونی کیږي دروا موایو فرار مکو سود مکو اکثر مرد مروت کوم بدې نوجوانانو چې او خلکو چې سود کاروبار روان سلا ده دوه مهم ده پیدا د سود کاروبار دې ختم کی اکثر زه دې کوم خلکو ته ګورم روي لا کې چې ډیر غریبان خلک دا موټر سایکل یو شابل شادا ور کوي په غریبانو هیڅ وسی نه رسیږي دواګه کاروبار هغه تا ورګي هغه ورته دا ملګری دا موټر سایکل کوم دا کوم کیسی دی دا کیسی ما کو بل هغه چې دا موږ ورو چې نور د سوداګنی سودی نظام دا خلکو موږ مجبورین غلط ته فائدہ ما خو او بل تاسو نوجوان کسان کا چرته درسي وړو کې نوجوان کسانو کم از کم اول دا تاسو کو چې کم کم عمر نوجوانان کسان جان سره ته مپریز دو
کله بالغ سلی نه یا سلی نه یا په مخه جیره نه راغله نو هغه بچی هغه نوجوانان جان سره ماخ کو هغه د مور او پلار سره آج تعلیم کوي او چې کله ستر سی او کله په هغه باندې راځي په مخه جیره راځي هغه راځي باندې بیا راځي او باندې موږ سره کوارټرو چې پراته یا موږ سره دلته زندگی هم تیروي تاسو خلکو عزتو خیال ساتو د مروت قوم هر عزت هر نوجوان عزت د موږ عزت ته چور خلکو قدر نه کیږي عزت نه کیږي د خپل قوم بچی خپل بچی وګڼو خپل ورونه وګڼو خپل مجې اتفاق اتحاد پیدا کړو او کم از کم نور مروت چور خندنه مې وګړل نن مروت قوم باندې کوم د مبارک غلي د بدیګانو دښمنګانو په وجه باندې د موږ عملو په وجه باندې راغلي ده نو ان شاء الله دا کیسه به سره ختم کوو الله رب العزت تاسو کامیاب او کامران لري بیا هم افتخار بای دو او اسیم بای دو اسیم بای دی داغتا اونی سی دی بلکل پتا ولی دا اسیم بای چوک دا اسیم بای دی مجا مروت کوم یو نوجوان نو آغا دا بلکل دا اسیم بای دا دا فیصل آباد دو چکم دا دا نائب صدر دلتا پاگم آهی هیدت اللہ خان نائب صدر دا دا اسیم خان دا دا وائس چرمین دا ورنو دو نن دلتا راغلی دی مجا غریب خانی تا اللہ رب العزت دو دیر قدر من او عزت من کی او اللہ رب العزت مشل ان شاء الله موږ دا دعاګانې دي چې الله رب العزت موږ کوم کامیاب کی ان شاء الله تاسو نه عمده امید لرم چې ان شاء الله تاسو به موږ سره په دې پروګرام چې ان شاء الله ملاتړ کوو فیصله باد چې بیا خپل ورور او خپل ملګری افتخار خان ډېر زیات مشکور یم چې موږ غریب خانې ته راغله د دلته راغله اسلام آباد ته الله رب العزت دو قدمونه نیکۍ تلې ته واچوي الله رب العزت دونه د مروت کوم ډېر خدمت کار واخیست کی ورونو تاسو چرته یو دوبۍ چې یو بارمل چې یو سعودي عرب چې او چرته چې تاسو د خپل ویلفیر کمیټه نه جوړې کوو او ان شاء الله په دې ویلفیر چې شو کارو چې مقابله کوو چوک چاته لس بی ګونه ورکوي تاسو شل بی ګونه ورکوو بل پچاس سکول بیگ ورکوي تاسو سو بی سکول بیگ ورکوو او ان شاء الله زه مرد کوم افسران ته هم دا وایم چې تاسو خیر او شګړو چې مقابله کوو دې چې د متبرین نستا دې چې یغن نستا امید ویل لرو چې موږ به خپل قوم په خدمت چې مقابله کوو او الله رضا پر مقابله کوو ان شاء الله به اخرت کمایي دا بیا موږ آخرت ګټئ ډېر ډېر مننه او ډېر قدرمن سرونو او اسلام آباد نه زه خپل ورونو افتخار خان او هدایت الله خان او واسم خان دواړو نه بس سلام وایئ د ټولو سلام وایئ تاسو ته او چرته چې شاد او آباد اوسو الله رب العزت مو ډېر کامیاب لره موږ دعاګانې تاسو سره دي موږ ته هم دعا کوو موږ به دعا درته کوو الله مو چیرې خړمه کړه الله نه مو بریالي ګوښتی یو په دنیا په کومې خاورې چې په کوم ملک چې یو چوره پښتانه دي کا بیټنی دي کا کونډیان دی کا وزیر دی کا خټک دی کا مسعود دی کا پښتانه دی ان شاء الله دا موږ مروت به ان شاء الله تاسو خدمت کوو ان شاء الله ملاتړ هم وکړو او ان شاء الله ټول پښتون قوم موږ داسې سره یو کوو او یو بل ملاتړ وکړو او ان شاء الله بیا هم دا تمای کوم فیصله باید تاسو ملګری لاغچ تاسو کمیټانې برابرې کوو کوم دی کوم فیلډوال کسانی کوم هغه ور کسانی کوم فیلډوال کا کوم دی د ټی او والی کا ټرانس کا الله رب العزت خوش ولل نو ان شاء الله موږ مرد کوم مخته جي او ان شاء الله دغه نوجوان تاسو من چې اتفاق او اتحاد تاسو بالته ان شاء الله فیصله باد چې خپل فیکټری مو وي کمپنی مو وي او ان شاء الله اتفاق اتحاد راو چې پراپرټي فیلډ والدي تاسو یو غټه غټه منصوبې چا به ټریکټر چلیږي چا به ډوزر چلیږي چا به اسکویټر چلیږي چا به نور چلیږي چا به کوم ایکسپرټي چا به کوم ایکسپرټیز دي نو ان شاء الله دا سمو خپل کوم مخته بونجو او علاقې غربت به ختمو او خپل به ختمو موږ به دې ته نه ګورو چې ایم این اے ته ایم پی اے ته سینیټر ته او ناظمانو ته به نه ګورو خپل به ان شاء الله وی هیو ټو کیپ آر هاؤس ان آرڈر بائی آر سیلوز خپل کور په خپل باندې جوړو الله مو شاد او آباد لره ډیره مننه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ